د ټولنې پرمختګ لپاره باید ټول خپلې وړتیاوې په کار واچو. یادې څرګندونې د کندهار مرستیال والی الحاج مولوي حیات الله مبارک د سیشمې پورز د وزیر محمد ګل خان مومند خوسی علي لیسې له دولسم ټولګي څخه د زده کوونکو پرغت غونډه کې وکړې، چې یاد پرغت غونډه کې د مرستیال والی ترڅنګ د یاد شونځي بنسټګر او د کندهار د سوداګرۍ او پانګونې خونې رئیس حاج محمد صدیق مومند، د کندهار د پوهنې رئیس مولوی فخرالدین نقشبندي، د بهرنی چارو رئیس مولوی عبدالشکور حقانی، سوداګرو ګڼ شمېر زده کوونکو او زده کوونکو والدینو او ځوانانو ګډون کړی و. د یاد شونځي بنسټګر او د کندهار د سوداګرۍ او پانګونې خونې رئیس حاج محمد صدیق مومند لومړی ټول ته شرغلاست وایه او زیاته کړ چې شونځي او مدرسې ټولې د هیواد د آبادۍ لپاره دي او د علم په وسیله کولای شو خپل ټولنې ته پرمختګ ورکړو، له نور هیوادو سره سیالي وکړو او له ټولو څخه وغوښتل تر څو اوس په ګډه د علم او اقتصاد د پرمختګ لپاره مبارزه وکړي. ورسره د کندهار مرستیال والی الحاج مولوی حیات الله مبارک خوشی وښودل چې د شری نظام تر چتر لاندې په یو داسې غونډه کې ګډون کوي چې زده کوونکي تر دولس کلونو زده کړو ورسته په مسلکي توګه فارغ کیږي، او د یاد خوشی شونځي له مسؤلینو او استادانو څخه ځانګړې مننه وکړه چې د خلکو اولادونو ته د زده کړو زمينه برابره کړې او هم زده کوونکي په ښه ډول روزي. نو پکار دادا چې د دغه د پاره علایده فوق العاده کوشش ولرو چې دا فاصله ختم کړو. د مدرسې شاګرد، د مکتب شاګرد، دا داسې کو لکه یو وجود، دا د فکر به یو شی وي، دا عمل به یو شی وي، دای به د وړو دوی به د وړونو په شان وي، دای به یو تر بل قربانیږي، د دوی په زړو کې به د محبت او اخوت او صمیمیت فضا یو بل ته وي. د دې لپاره به کوشش کوو، دشمنانو ته به نور موقع نه ورکوو چې په ما او تا د لپاره هغه تخریب روان کړی وي چې زما د یو ادرس څخه د یو ډول کار اخلي او د بل ادرس څخه بل ډول، او کوشش به مداوي چې دا ادرسونه متفق کو، متحد کو، سره قربان کو، یو بل ته د محبت په فضا کې کو، یو بل ته په زړه کې ځای ورکو، یو بل ته چې راښکار کیږي هغه داسې په زړه پسې ونیسي لکه خپل ورور چې په زړه پسې نیولی. د مدرسې استاد، د پوهنتون او لیسي او د مکتب استاد ته داسې په زړه کې ځای ورکړي لکه د خپل ورور د پاره چې ځای ورکړي، و بلا قسم داسې د دې د پاره هم زیار او کوشش پکار دی. نو قدرمنو، امارت اسلامي د یو مسؤول ادرس په صفت ستاسو ټولو برخو ته متوجه دی او د ټولو د پاره د ترمیم او د هغه اصلاحاتو کوشش کوي چې زموږ د جامعې د پاره هغه پکار دی، او د دې د پاره به ډیر زیار ایستل کیږي. بیا هم په اخر کې تاسو ته وایم، تاسو ته دا ویاړمنه جلسه مبارک وي. الحاج مولوی حیات الله مبارک وویل ټول په هر برخه کې یو ځانګړې وړتیا لري چې باید خپله وړتیا د همدې ټولنې ته پرمختګ لپاره په کار واچوي او په ښه رښتینولي سره د هیواد د آبادۍ لپاره کار وکړي، او هم افغانستان چې یو ځلانده تاریخ لري نوم یې همداسې ځلانده وساتي. مرستیال والی د خپلو خبرو په وروستۍ کې یو ځل بیا پر ټول غږ وکړ تر څو د ښوونځیو او مدارسو ترمنځ واټن له منځه یوسي. وروستۍ کې د کندهار د پوهنې رئیس مولوی فخرالدین نقشبندي هم خبرې وکړې او ټولو ته یې ډاډ وړاندې کړ چې د افغانستان اسلامي مرد ژمن دی تر څو په هر برخه کې چې اړتیا وي د وړتیاو مطابق مسلکي کسان په کار وګماري.